ډنډي پټان د پکتیا سرحدي او نسبتاً بامنه ولسوالۍ ده، خو اوسیدونکي یې تر ډیره له لومړنیو اسانتیاوو بې برخې دي. د یادې ولسوالۍ ځایي خلک وایي د حکومت د نه پاملرنې له امله له ګڼو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی تر ډیره د پوهنې، روغتیا او پرمختیا برخو کې له شته ستونزو سر ټکوي. د پټان اوسیدونکي له ولایتي ادارې په سیمه کې د پرمختیایي پروژو، ښوونځیو ته د ودانیو او درسي کتابونو او همدارنګه په روغتیایي مرکزونو کې د درملو او مسلکي ډاکټرانو غوښتنه کوي. چې د پټان ولسوالۍ یو کلینیک دی، هغې کې درو درمل نه وي، مریضانو ترسي د ډاکټرانو شته فعال دي، خو درو درمل نه وي. دوا چې وشي یو بوتل شربت یا 5 بوتله یا یو ډبه ګولۍ وشي، هغه د 5 کسو نه کېږي. دې نوره حسنیي دیوالونه او داسې نوره پروژې تقریبا هیڅ شی نشته، موږ ته جدي پاملرنه نه کېږي. هغه په ځای پرتې دي، خو دوی همکاري نشته په خپل منځ کې. یوه په ثانیه چې جنګ یا بله اندوره کوي، هغه عملیات یې بلې کسي نه شو. په ورته مهال په یاده ولسوالۍ کې سیمه ییز مسؤلین هم مني چې د پټان اوسیدونکو ته لازم کار نه دی شوی. د ښاغلي ولسوال عید محمد په وینا اوسمهال ډنډي پټان د پکتیا تر ټولو بامنه ولسوالۍ بلل کیږي او د نوموړي په خبره چې له امنیتي ځواکونو سره د خلکو همکاري د دې لامل شوی ترڅو په پټان کې د لویو امنیتي پیښو مخه ونیول شي. فعلا د پټان په ولسوالۍ کې موږ داسې شدید تهدید نه لرو چې هغه موږ ته په امنیت تامین کې مشکل را پیدا کړي او د موږ وضع په امنیتي لګا سره دلته ګډوډ شي. نور هغه مسایل دي چې چېرته غلچکی کوم دي کې چېرته وشي، هغه مسایل د دې سره دلته سره کې نور داسې جبههي جنګ چې هغه سبب د تامین د امنیت او د نیفنې د دغه پټان د ولسونو د دولت وګرځي، هسې کوم شی دلته قرار نه لري. احمدزی په پټان ولسوالۍ کې د خلکو نفوسو ته په کتو روغتیایي خدمتونه کافي نه بولي او وایي د خلکو ستونزې له مرکزي او ولایتي ادارو سره شریکې کړي او د ده په وینا چې هغوی هم د حل ډاډ ورکړی. کوم خدمات چې دلته د ضرورت وړ دي، هغه خدمات د صحت په حصه کې په کافي اندازه موږ د خلکو ضرورتونه نه سره پکولی. دغه مسایل موږ مرکز سره شریک کړي دي او بیا هم زه په مرکزي ادارو باندې صحت عامې په وزارت باندې، ریاست صحي د ولایت پکتیا باندې په صغر دغه کوم چې دوی خپل ظرفیت د خپلو کلینیکونو دلته لوړ کړي. د پټان په شمول زرمت، جاني خیل، لجه، منګل او درې ځدران میشتې د پکتیا هغه ولسوالۍ ګڼل کیږي چې اوسیدونکي یې لا هم په روغتیا، پوهنې او پرمختیا برخو کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د یادو ولسوالیو اوسیدونکو په تیر کې هم څو ځله د شته ستونزو په اړه غږ پورته کړی، خو لا هم ورته پام نه دی شوی.